د پاکستان او افغانستان دوانه ټیمان چې دی د سیمی فائنل نو وتل، خو د پاکستان او افغانستان پښتنو چې دی په دې میچونو باندې به هر ټایم چې دا غویمه وه. که تاسو کتلی که د پاکستان میچ به د بل ملک سره وو، نو د افغانستان پښتنو به هغه بل ملک چې دی دا به یې سپورټ کوو. چې کله به پاکستان هغه وبیللو، نو په فیسبوک باندې به قسمه قسم پوسټونه چې دي دا به د هغو خلاف راتلل او په دې باندې به یې غویمه وه. دغه شان که د افغانستان د ټیم به د بل ملک سره میچ وو او دې به وبیللو، نو هلته کې به یې هم غویمه جوړه کړې وه. نو د هغې د وجهې نفرت په دې خورا وو. دغه شان دي که به د دواړو په منځ کې میچ وو، نو دې به هم دلته کې یو بل ته بدې ردې چې دي دا به ویل. نو بل دا که د یو بل سره میچ وي، نو تاسو خپل ټیم سپورټ کوئ او دې چې دی دې به خپل ټیم سپورټ کوي. خو دا چل نه دی په کار چې تاسو کنزل کوئ او بدې ردې او نفرت چې دی دا خوروئ. اوس که تاسو وګورئ، دا دواړه ټیمان چې دي دا د سیمی فائنل نه بار شوي دي. زیاتکر کسان اوس هم وایي چې پاکستان ته چې دی اوس هم چانس دی، دغې ته چانس نه ویلی کېږي. دوی وایي چې لکه نیوزیلینډ چې کم میچ وګټلو، که هغو بیللو نو بیا پاکستان ته هم چانس وو، افغانستان ته چې دی دې ته هم چانس وو. خو هغه سریلنکا میچ وبیللو او نیوزیلینډ چې دی میچ وګټلو، نو اوس دې دواړو ټیمان ته چې دی چانس نشته. خو پاکستان ته چې دی نو دوه پیسې ته چانس دی. دوه پیسې ته څنګه چانس دی؟ چې کله پاکستان او انګلینډ چې کم میچ دی، که په دې کې ټاس وشو او د پاکستان دغه ټاس وګټلو یا پاکستان ته بیټنګ راغی، چې کله پاکستان ته بیټنګ راغی او دوی څلور نیم سوه رنز وکړل، که پاکستان څلور نیم سوه رنز وکړل او په دې باندې دی آؤټ شو، او بیا د انګلینډ والا بیټنګ راغی او هغه دی په 150 رنز آؤټ کړل، نو د هغې نه وروسته به د پاکستان ټیم چې دی دا به سیمی فائنل ته خیږي. نو داسې نشي کېدلی چې د هغو ټیم چې دی هغه په 150 آؤټ کړي او دی چې دی څلور نیم سوه رنز وکړي. دواړه ناممکنه دي، په 150 باندې هم آؤټ کیږي، خو چې په پیچ باندې څلور نیم سوه رنز کیږي نو په 150 باندې څوک چې دی نشي آؤټ کېدلی. که په 150 آؤټ کیږي نو د پاکستان ټیم چې دی هغه څلور نیم سوه رنز چې دی دا نشي کولی. نو یو فیصد دوه فیصد چانس چې دی هغه پاکستان ته شته. نو که دغه شانتې وشو، نو پاکستان ټیم چې دی سیمی فائنل ته خطا شي او د افغانستان ټیم چې دی هغه آلریډي بار شوی دی. بل لا که ټاس انګلینډ وګټلو او هغو مخکې بیټنګ وکړو، نو بیا هم پاکستان ته چې دی په دې کې چانس نشته. نو په میچونو او په دې باندې چې دی هسې غویمې مه کوئ، او بل دا چې په دې باندې نفرتونه مه خوروئ. بل لا تاسو خپل ټیم سپورټ کوئ، دوی به خپل ټیم سپورټ کوئ. بل لا په سوشل میډیا باندې چې دی کنزل او بدې ردې چې دي دا مه کوئ. بل لا که خپل ټیم سپورټ کوئ، په هغې کې څه خبره نه ده. خو ځینې کسان هغه کنزل کوي، په ویډیو کې راځي کنزل کوي، په ټکټاک باندې کوي، په فیسبوک کې، په یوټیوب کې. به تاسو دا قسمه ویډیوګان ډېر زیات وینئ چې بدې ردې په یو بل پسې وایي. بل لا د هغو سره نور د ویډیو جوړېدو صاحب شان نه وي، نو هغه به دغې کنزلو او بدو ردو باندې چې دی په دې باندې ویوز حاصلوي. بل لا کم کسان چې ګوري، زیاتکر ګناه هغو ته دی چې هغه دې له لایک او کمنټس په دې باندې کوي. که هغه غلط کار کړی نو تاسو ته غلط کمنټ چې دی دا هم مه کوئ. د مخې سره ویډیو چې ده په مخه ختمو، نه چې د ده دا ویډیو چې ده نورو کسانو ته مخکې نه شو کېږي.